Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. Nan be inshallah munga the first year the biology the first chapter na first topic discuss ko or the part topic numzum karde microscopy. Microscopy mu se desi technique te chapdi ke microscope istemal ho bas khabara khatam asan khabara da. The use of microscope is called microscopy. Da mu the pata wale che the microscope istemal to microscope ho da guri the microscope sokne da was pejunu. Microscope زموږ یو داسې انسټرومنټ دی مایکروسکوپ یو داسې انسټرومنټ دی چې د دې په مدد سره به موږ هر هغه شی نو چې هغه شی موږ ته په نیکټ آی باندې په نظر نه راځي په اساس سترګې لکه پر دا زموږ اساس سترګې نه چشمه شته نو ته خوربین وغیره نشته نو داسې شی نه زمانه چې چا ویل په کرونو جراثیم مشته دی ټیک دی بکټیریا وغیره شته خدا ماته په نظر نه راځي که پرس کې زه په مایکروسکوپ راولم او په دې زره د سټډي شروع کوم ماته په مایکروسکوپ غوړ شي نه ښکاري زه به پینم دلته د مایکروسکوپ کې موږ دوه ټکي یو پکې زموږ سره مایکرو او بل زموږ سره د سکوپ د مایکرو معنا تاسو ته معلوم ده چې مایکرو موږ وایو سمال ته او سکوپ معنا ټو لوک اټ مطلب کاته یو شی د کاته د مایکروسکوپ په مدد سره موږ هر وړه شي نه چې هغه په اساس سترګه نشي لري دا خو زموږ شو مایکروسکوپ او د مایکروسکوپ استعمال ته موږ مایکروسکوپ وایو د نوم علاوه تاسو دا خبره په دې ځان پکې چې اولنې مایکروسکوپ زموږ سره چا ایجاد کړو نو هغه زموږ سره دا سره زیچرس جینسن په 1595 کې کله په 1595 کې اولنې مایکروسکوپ زموږ سره ایجاد شوی ها اوس په موږ د مایکروسکوپ او ټیسټ مایکروسکوپ زموږ سره په څو قسمه دي مایکروسکوپ زموږ سره مین درې قسمه دي یو د لاټ مایکروسکوپ یو د کمپاوند مایکروسکوپ او بل زموږ سره د الکترون مایکروسکوپ نو لاټ مایکروسکوپ زموږ سره یو داسې مایکروسکوپ چې په دې کې به زموږ سره یو ابجیکټیو لین دا به کې استعمال شي فرض کا زه به داسې جوړ کوم لکه دا زموږ سره یو دغه دی عباره اپټیکل لینز دی دا او دلته کې لاندې مونږ د دې چې کوم ابجیکټیو لین لګیدل دا ابجیکټیو لینز دی او دا مطلب آی پیس دی یا اپټیکل لینز دی نو په دې کې دا ابجیکټیو لینز به یو لګیدل بس د دې د دا د سیده لکه ډاکټران چې کله د سکین په ډیټیل باندې سټډي کوي یو مریض د سکین څه بیماری پکې لګیدلی نو هغه یو لینز استعمال شي شاته هغه ته موږ سوې میګنیفاینګ لینز نو دا لاټ مایکروسکوپ او دا میګنیفاینګ لینز یو شی دی مطلب دا لاټ مایکروسکوپ زموږ سره ده د دې میګنیفاینګ لینز په شان دی بهرحال دا خو دا خبره شوه اوس دا لاټ مایکروسکوپ چې کوم کار کوي نو دا به موږ سره د کار کولو لپاره څه شی پکاري عام رڼا ویزیبل لایټ وسته وي هغه لایټ چې هغه کم رڼا زموږ تاسو سترګې برداشت کولی شي داسې رڼا چې دی په مدد سره مو تاسو شي مطلب عام رڼا د بلب لګېدلی یا د نور رڼا ده دا به موږ استعمالو د دې په مدد سره موږ په لاټ مایکروسکوپ باندې کار کولی شو خو د لاټ مایکروسکوپ په مقابله کې به زموږ د کمپاوند مایکروسکوپ دی کمپاوند مایکروسکوپ اصل کې د لاټ مایکروسکوپ یو قسم دی a type of light microscope ٹھیک ده په دې کې به د څه شي زیاتی کنټین ټو لینز په دې کې ماته اصل دی چې ابجیکټیو لینز په دې کې یو دی نو په دې کمپاوند مایکروسکوپ زموږ سره کم از کم دوه ابجیکټیو لینز وي ټو ابجیکټیو لینز نو کم از کم دوه او زیات هم کېدای شي په دغه ابجیکټیو لینز کې مقصد دا دی چې کته پرس کې شي دو ګونه غټه جو په دې یو لینز یو ګوره که پرس کې شل ګونه غټه جو په دې بل لینز یو ګوره که پرس کې 50 ګونه غټه نو په دې بل ابجیکټیو لینز یو ګوره پس لاټ مایکروسکوپ او کمپاوند مایکروسکوپ کې مین فرق دا چې په دې کې به یو لینز او په کمپاوند مایکروسکوپ کې به یو نه بلکې کم از کم به کې دوی 3-4 به کې کېدای شي بل خبره په کمپاوند مایکروسکوپ کې دا ده چې دا ته په بجلی هم چلولی شي عام بجلی په مطلب سره هم ته دا یوز کولی شي د دې په مقابله کې بیا 3 نمبر زموږ الکترون مایکروسکوپ دی الکترون مایکروسکوپ ته ځکه موږ وایو چې دا یو اډوانس ډیر اعلی مایکروسکوپ دی دې کې به پرس کا دا زموږ سره یو سپیسیمن یو سیز دا موږ ځان ته مایکروسکوپ باندې ډیر زیات غټو نو ردی نه بدلته کې سورس اف الکترون دلته کې به څه شي کنه هغه د الکترون را روان دي نه پاس کیږي ټیک ده او دې ته به موږ داسې یو ابجیکټ بل یو داسې میټل به هم لګولی چې دا الکترون به دې ته راغړېږي نو دا الکترون به د دې دا کوم شی چې دی دا میټل اوسپنې شان شی دا به دنه تنبیږي نو دا به دلته کې ریفلیکټ بشي نو دا شی به دلته تا ته په دې سکرین باندې ډېر زیات غټ کړي دلته فرض کړه دا دومره نو دلته تا دا غټ کړي نو خو ښکلی تصویر به بیا یې نه الکترون مایکروسکوپ زموږ هغه مایکروسکوپ دی چې به دلته به پکې موږ استعمالوو بیمز اف الکترون
بیمز مطلب ډیر شي الکترون روان دي دا د دې سورس اف الکترون دا به د دې ابجیکټ د دې سپیسیمن دلته چې ته ګورې شي هر څه خوليه ګوري هر څه ګوري دا غینه په پاس شي او دته بدلته یو میټل لایک شی لګیدل میټل په شان شي هغه نه ودا شي ریفلیکټ شي نو دا تصویر وتا ته دلته اپټ شو کی اوس د الکترون مایکروسکوپ بیا زموږ سره مزید په دوه قسم دي دا یا چې الکترون مایکروسکوپ اولنې زموږ سره په 1930 کې جوړ شوی دا اوسه ام سی کیوز د پاره یاد کړئ د الکترون مایکروسکوپ دلته په دوه قسمه دي یو د زموږ سره اس ای ام او بل زموږ سره د ټي ای ام اس ای ام ته ګوري اس ای ام سکینینګ الکترونیک مایکروسکوپ او بل زموږ سره د ټي ای ام ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप नो पस एस ई एम मूंग शार्ट का सेम मोनो पदी बानी मूंग द यो सीज सरफेस स्टडी को से सरफेस द बार ना 3 डायमेंशन तस्वीर त बदी जोड़ावले शले दा मार्कर दे से जिसे बया दे से मतलब द बार ने पर डिटेल त स्टडी के मुदावत प सेम स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप दा स्टडी कोले जी तदी په मुकाबले کې बया टी एम ने ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप पर ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप کې وته یو شي کې بدن دون په ورنوځي او دنه په مختلف شي نه بیاري دي شي ٹھیک ده دا خبرو سره یاد ساتئ چې په سکینینګ الکترون مایکروسکوپ موږ سرفیس اف د ابجیکټ मतलब ऑब्जेक्ट का परस के खुले पे चिके तो खुले पे भीतर बाहर में चिके सरफेस और पट्टीम या ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप खुले तो बदन न उन्होंने او تند چې بګینور څوک دی هغه ته په دې مایکروسکوپ سټډي کولای شي خو جناب اوس د مایکروسکوپ سره ریلیټډ یو دوه ټرمز دي چې یو ته میګنیفیکیشن او یو ته ریزولوشن د میګنیفیکیشن زموږ سره د مایکروسکوپ یو داسې ایبیلیټي یو داسې صلاحیت چې دا تاسو یو شی سو ګونه غټ کی لکه پرس کې دا سیس په اصل حالت کې زموږ سره دومره دی چې موږ ته په مایکروسکوپ وکړو په دې مایکروسکوپ کې دا صلاحیت چې دا شی ته غټ کی زوم کیږي لکه پرس کې ته کیمرا باندې تصویر واسي او بیا تر سره غټ کی زوم کی اصل کې زوم پاور ته موږ میګنیفیکیشن پاور وایو میګنیفیکیشن مطلب دا چې تاسو یو شی غټي نو په مایکروسکوپ کې دا صلاحیت شته او دا جوړم دی لپاره چې دا ته یو څه سو ګونه غټ کی مایکروسکوپ دی لپاره جوړل چې موږ په دې باندې وړ شي نو خبر ډیټیل وګورو نو دا میګنیفیکیشن پاور شو د دې په مقابله کې بیا موږ سره ریزولوشن پاور یا ریزولوشن زموږ سره کلیئرټي اف د ایمیج کلیئرټي اف د ایمیج دا مطلب دا دی چې تکم تصویر یا څه شی به ګوري کلیئرټي clear मतलब چې هغه ته کلیر وغه بس this is clarity of image is called resolution لکه پرس کا دلته کې وس تاسو یو بیکار شن کې تصویر موبایل باندې تصویر غیسته ټیک دا واده غیسته او چې کله ته دا میګنیفای کې میګنیفیکیشن کې مطلب ځان د دې لوک زوم کې غټه هغه برورو خړی د دې مطلب دا دی چې دغه ریزولوشن پاور بیکار دی او کته په خمو موبایل باندې تصویر وباسي او هغه میګنیفای کې زوم کې مطلب میګنیفیکیشن هغه وکي مطلب دا ځان ته د لګ غټ کو دغه تصویر به اقا شانته د خخکاری خخ کول هر څه به کلیر په ښکاری نو دغه پاور ته د مایکروسکوپ یا د موبایل ریزولوشن وایو مطلب دغه ریزولوشن خره په یو موبایل ته تصویر واغست مثال هغه تصویر ته غټ کو میګنیفای کې میګنیفیکیشن دی وګو هغه شانته د خخکاری کلیر د فکر څخکاری پر دې مطلب دا دی چې د موبایل ریزولوشن پاور سترونګ دی زبردست دی نو دلته کې وسو ګوري لکه پرس کا په دې خواصل کې مونږه مایکرو ارګانیزم یا مایکرو شی نه یو کنه دا زموږ یو خلیه ده په دې خلیه کې یو سیزدار ایو سیزدار ٹھیک ده نو دې په مس کې کم از کم فاصله یا دا موږ کلیر خو ده یا دا کلیر خو ده دې طاقت ته د مایکروسکوپ موږ ریزولوشن وایي بیا د دې په مس کې کم از کم ډیسټنس هغه موږ د موږ ته شو کولای شي دا مایکروسکوپ دا صلاحیت ریزولوشن بیا تو ګوري مایکروسکوپي څه شي د مایکروسکوپ استعمال ته مونږه مایکروسکوپي وایو د مایکروسکوپ په دی ورلد کې زموږ سره دوه ورډز دي یو مایکروسکوپ د مایکرو معنی سمال او د سکوپ معنی ټو لوک بیک نکاته مایکروسکوپ درې قسم دي لایټ مایکروسکوپ کمپاوند مایکروسکوپ الکترون مایکروسکوپ دی بنا بعد بیا زموږ سره د دوه ټرمز دي میګنیفیکیشن او ریزولوشن میګنیفیکیشن دې ته په ساده پښتو کې چې یو شی ته مایکروسکوپ سو ګونو غټولې شي دغه طاقت تم یا دغه صلاحیت د مایکروسکوپ موږ میګنیفیکیشن وایو او ریزولوشن دا دی چې یو تصویر یا یو ابجیکټ په توګه راوته ته کلیر ښکاري بالکل صفا سوتره ښکاري نو دغه ریزولوشن دغه صلاحیت موږ ریزولوشن وایو خانو دا شو زموږ سره د فرست ایئر د بایولوژي نه فرست چپټر کې فرست ټاپک نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا ملاقات کیږي ثانک یو الله حافظ